یوه سړي ته به مخامخ رغېدو نه شي کوی، خو واټساپ کښې به داسې باړې باړې خبرې کوي چې نشته ده پاکستان په کورسای منډېدا نشته. والا د شاهین مرغه غوندې مچګاړ ټول مدریوبه کښې ولنه چې د مجلسونه دې نه هېر کړم. پوه شې، سم مجلسونه کوی، سیاست مرخوسته ده. لوړه ګروپ کښې دغه سیاست و، دغه اوس دې ته اوس کوم نوم هېر کړو، بیا ورته خوښ کوی چې بیا هغه هېر کړو.